الله چې دونه خرچ وکړه بلا کوم دل راوړ او زه نه پړتم نه لوي ما مانو سره خرچ وکړه لما شان نواز د اتم کلاس مهران ته دعوت ورکو مې څنګه راشي تقریبا 16 نه 16 نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم الغيبة أشد من الزنا أو كما قال عليه الصلاة والسلام جران أستاذانو أو زماد سكول مرغر السلام عليكم ورحمة الله من زماد تقرير موجود غيبة حقيقة أو دهغي نقصانات جران محترمو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې غیبت یو داسې سخت جرم دی چې د بنده اعمال داسې خوري لکه څنګه چې اور فساد وینه لرګی یا زنګ وسپنه خوري. ګرانو محترمو، یو ځای نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو نه تپوس وکړو چې ووایي غیبت څه څیز دی، نو صحابه کرامو جواب ورکړو چې الله اعلم، الله رسول اعلم، الله او د الله رسول ښه پوهېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې غیبت داسې یو جرم دی چې د خپل ورور وشیشا داسې خبرې کول چې هغه یې بد ګڼي، دا هم دا غیبت دی. نو یو صحابي پاسېدو او تپوس یې وکړو ای د الله رسوله، دا خبره په هغه کې موجود وي؟ نو رسول الله صلی الله علیه وسلم جواب وکړو چې دا خبره په هغه کې موجود وي، دا غیبت دی. او که دا خبره په هغه کې موجود نه وي، دا بهتان دی، او بهتان د غیبت نه خطرناکه ګناه ده. نو ځکه الله تعالی فرمایي یعنې په تاسو کې د بعضو غیبت کوي، آیا په تاسو کې څوک د خپل مړو غوښه خوراک خوښ کړي؟ هرګز به خوښ نه کړي. نو شیخ فرید الدین عطاري د امام صاحب په باره کې لیکلی شوي دي چې امام صاحب به واورېدل چې پلانکي زما غیبت کړی دی، نو هغه به وله د رفو یوه تیری ولېږله، نو چې چا به تپوس وکړو اخو تا به څه خبرې او غیبت کړی و، نو هغه به جواب ورکړو چې هغه ما سره احسان وکړو او دا پیسې د احسان بدله کې وي. هغه زما غیبت وکړو او خپلې نیکۍ مال راکړې، هغه زما سره احسان وکړو، هغه ما په هغې په دې بدله کې دا روپۍ ولېږلې. ګرانو محترمو، ځکه حضرت علي رضي الله فرمایي چې غیبت کولو والا او غیبت اورېدلو والا دواړه برابر دي. شیخ فرید الدین عطاري په برنامه کې ارشاد فرمایي هر کس گفتار و بیسیار شبود، هر کس گفتار و بیسیار شبود، دل دروان و سینا بیمار شبود. مون ټول الله په در کې دعا ده چې ټول د دې نصیحت کولو باندې عمل کول توفیق را نصیب کړي، آمین. وما علی الامه البلاغ. تقریر نه بعد زه دعوت ورکوم د اتم کلاس سجاد ته چې راشي او تاسو ته ښایسته او خوندور شعرونه چې کوم دي هغه ووایم. زه ومې وایم وعلیکم السلام. نوم مې ورته ماخله خو بس دومره ورته ووایه، نوم مې ورته ماخله خو بس دومره ورته ووایه. تا چې خفه کړی هغه لیونی شوی دی، وایم د مرګونو سوداګر راپسې ګرځي، وایم د مرګونو سوداګر راپسې ګرځي. ښه ډېر راته وګوره، کېدای شي سبا نه یم. اسی ګلونه دي وي، ګل خو د ګلاب خو دا نور اسی ګلونه دي، او مرګ خو د شهید خو دا نور اسی مرګونه دي. سترګې د ښایسته د رانجو تاوان پرې مه کوه، سترګې د ښایسته د رانجو تاوان پرې مه کوه. خلک ظالمان دي، د کتو نه به دي وګوره. او اوبو ګلونه راوړه زما، ګل خو پکې نشته. اوبو ګلونه راوړه زما، ګل خو پکې نشته. او قسمت زما خراب دی، اوبو ته ګناه نشته. زه خو شاعري د ځان دپاره کومه، تاسو ته په ښه ښکارم که بد ښکارم. زه خو شاعري د ځان دپاره کومه، تاسو ته په ښه ښکارم که بد ښکارم. خلکو ته رحمان بابا چرسي ښکاري، خدای خبر چې زه ښه ښکارم. زه د اور سوی یم، د اور نه بغیر نه رغېږم. زه مسافر یم، د خپل کور نه بغیر نه رغېږم. زه په زار زار او لاهو باندې لوی شوی یم، ما ورله بوجې زه له مور نه بغیر نه رغېږم. د یو غم د زغملو حوصله ورپکې نه وه، ما قرش شراب څکېدو څه نشه ورپکې نه وه. حیران وم په ګودر کې پېغلې وې او شورې نه و. بیا وروسته مې رایاد شو چې هغه ورپکې نه وه.
دا یحیا د خسته شیر نواز دعوت ورکوم د اوم کلاس سمیر ته چراشی او تقریر وړاندې ساتو لاسونو په پرغا کې راځي لکه خبر نه بچا پکې احمد هو ان صلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وقال نبي صلى الله عليه وآله وسلم طول بجمع درود شريف وآية نبي أكرم صلى الله عليه وآله وسلم إرشاد ده منس أفضل جهاد ده منس مؤمن نور ده دسترگو إخواله ده د روح غزا ده د دشمن لپاره تیار ده په خبر کې رڼا ده د نکیر منکر سوال جواب ده د اعمالو د تلې لپاره درنواله ده د زوزخ د اور نه بچ کول دي د جنت د دروازو لپاره کنجي ده محترم حاضرینو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې الله تعالی زما په امت باندې د ټولو نه اول مونږ پرس کړی دی او د قیامت په ورځ به د ټولو نه اول د مونږ حساب کتاب کیږي چې د کوم کس مونږ ټیک وي نو د هغه به باقي ټول اعمال ټیک وي او چې د کوم کس مونږ خراب وي نو د هغه باقي ټول اعمال به خراب وي ټول وایي سبحان الله نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چکم کس مونس تبلیغی بیان واخر نوان و همی دار بلاده دا کم کس مونس صحیح نو نو دا آقا و باقی طول اعمال خراب بی او چی دا کم کس مونس خراب بی نو دا آقا و باقی طول اعمال خراب بی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی چې دا کوم کس چې دا چانه یو مونږ هم پات شو نو د ټول خاندان او د نه ټول په زور واغستل شي نو هلن کې دا څومره د افسوس خبره ده نو مونږ بل خپل صحیح کوو که به نه صحیح کوو ټول په جمع جواب را کوي تیز جواب را کوي ویسې کو بھائی بس نیمه د جمعهونو قدر د چا سنشتا د قران قدر د چا سنشتا د تلاوت قدر د چا سنشتا صرف او صرف د یو موبایل قدر در چا سنشتا دی او کو نشتا دی لیکلې و دې بس سلام سلام مونږ د خلکو نه چستی لري کوي سستی لري کوي چستی پیدا کوي بلکې زه وایم چې مونږ هغه اهم نعمت دی چې د شیطان د لرېوالی او الله ته نږدېوالی پیدا کوي والسلام